فرعون او د الله عز وجل وعده وقال اتل سبا اتن نبی شبی کال کې د بن اسرائیل او د مجازي خدای فرعون جسد د نیل دریاب څخه وموندل شو. په 1915 میلادي کال باندې د فرانسوي ډاکټرانو ځانګړی ټیم د ډاکټر مورس بوکای په مشرۍ کې د فرعون جسد د معایناتو او تحقیقاتو لپاره په رسمي دور باندې مصر ته ورسېدل. د جسد له معایناتو وروسته د رادیولوژي ډاکټرانو دا حتمي نتیجه اخیستې کړه چې فرعون واقعا په اوبو کې د غرق شوي او د غرق کېدو پر مهال دغه مجازي خدای له سخت ذهني فشار سره مخامخ شوی و. خو پخپله فرانسویانو او د فرانسوي ډاکټرانو مورس په دې نقطه زیات حیران او پریشانه شول چې څرنګه د فرعون جسد 3500 کاله په اوبو کې سالم پاتې شوی، نه د مایانو خوراک شو او نه په اوبو کې ورژید. خو 2500 لښکر یې په اوبو کې نیست او نابود شول. بالاخره ډاکټر مورس د مصر له علماو څخه په دې نقطه مرسته وغوښته. مصري علماو د فرعون د جسد په هکله د قرآن کریم آیات او نظریات ورته تشریح او واضح کړل. ډاکټر مورس په هغه آیات باندې حیران او متفق شو کوم آیات کې چې فرعون جسد د ساتلو وعده الله عزوجل کړی وه. ډاکټر مورس د قرآن کریم له دغه عاجز او عقانیت څخه سخت متاثره شو. د قرآن کریم مطالعې ته یې دوام ورکړو. بالاخره د قرآن کریم د عقانیت رڼا یې د زړه تیارو ته داخله شوه. ډاکټر مورس اسلام او قرآن ته د ژوند لپاره حقیقي لاره وویله. له کفر څخه یې توبه